او دغه هغه کمی تر دنن تاریخ پورې نه پوره کیږي بلکې شهید محترمه بنظیر پټو صاحب چې کله نه وفات شو و دا په ملک دننه یو سیاسي بحران جوړ شو و په ملک دننه افراط تفریسه وا شو و دا په ملک دننه بے چینی شو وا شو و په ملک دنه معاشي بحران شروع شوې دي په ملک دنه اقتصادي بحران شروع شوې دي او په ملک دنه انستابيليټي ده کم قوتونو چې محترمه بنظير پټو سي د دې خپل مقصد نه د دې خپل لار نه لړکولا نو دا غي بنیادي مطلب او مقصد هم داو چې دې ملک ته مونږه یو جنگي اوکاړه جوړه کو اپدی ملکی چې انټرنیشنل ډیپلومیسی څومره پورې ګوتېوالي شي او ډیسیبل کولی شي چې هغه مونږه ډیسیبل کو شهید ذوالفقار علي پټو صاحب چې داغه د ژوند مقصد صرف داو چداغه د ژوند مقصد صرف نه داو چې هغه د غریب عوام د مهنتکښ د مزدور د د حق د توراسي بلکه د سره سره د دې ریاست د سالیمیت ته پاره چکم دینغه کوشش کړو او د دې ریاست د سالیمیت ته پاره هغه دا, دا یو پرګرام ورکو د اټمي ټیکنالوژي په اثر مانده چنن کو زمون ریاست د محفوظ دی او د دې سرپ او سرپ د کاوی چې شهید ذوالفقار علي پټو صاحب دیل د اټم بم تحفه ورکړو او دا د اټم بم تحفه د ذوالفقار علي پټو صاحب د وینا مطابق دا اسلامیک بمو دا د مسلمانانو د پاره جوړ شویو زکه پټو صاحب د تېسري دنیا आवाज کړو پټو صاحب د ټول عالم اسلام د یو کې دوه आवाज کړو او دا د اجرمو دا داګه جوړ مو چې انټرنیشنل اسټابليشمنت زموږ د دې ملک د اسټابليشمنت په لاس باندې هغه شهید کړل شو